من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا وزير له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا جد له ولا ند له ولا جدال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام حضرات علماء کرام حفاظ عظام اور زمانیر و محترم و مشران و حمزور و کشران رنو یقیناً چھ انتہائی دا خوشحال مقدا چھ اللہ تبارک و تعالی نن منگو تاسو دا خپل کلام دا تکمیل پا ختم کی راج مکڑیو او بیا یو ختم نئے یو خواک ختم پا تراویحو کی حضرت قاری سے پڑیر خل انداز باندے الحمدللہ دا علیف لا میم نتر والناس پورے دا اللہ کلامی منگو تاسو تورو تاسو ورپسے ادرے دے علیف لا میم نتر والناس پورے شل رکات کات تراویحو کی دا اللہ دا کتاب و کلام تاسو ہو رے دو یقیناً دا هم ډیر لویه د فضیلت والا خبره ده او بل طرف ته برادر مکرم حضرت مولانا مفتی طارق صاحب دامت برکاتهم العالیه اغینن بنزش پکالا مسلسل د قران پاک تفسیر او ترجمه الحمدلله په دغه جامع مسجد کې داغه تکمیل هم نن شوې ده یقینا چې خوش قسمت ہے الله رضا سے خوشاله په مونږ او تاسو باندې بار بار راولي او دغه سلسله د درس او تدریس د قران پاک د تفسیر او د ترجمه او دغه شانداغه د علوم او ورسره د قران د حفظ دغه سلسله د الله تبارک وتعالى جاری او ساری او ساتي زمارونو نن یقیني تور باندې
قرآن پاک سره محبت کومنګ او تاسو ګورو نن داغه خلاف تمام دنیا دې کم دینو لګیا دا تمام دنیا کې کفریت طاقتون نن د قرآن خلاف تي پدې باندې دې ذهن کې دا یو سوچ او فکر دې چې مسلمانانو سره دغه کتاب ته تر کم وخت پورې وي مسلمانانو باندې وای مونږ غالب چې کم دینو نشورات لې ټیک ته کله کله به عارضی تور باندې فتح ملاويږي خو مونږ ته هغه فتح کم چې د مسلمانانو بیخکنی کولې د مسلمانانو جړلې وستللې د مسلمانانو د اسلام خاتمه کولې نو دا غي ذهن کې دا خبره راسخه او مضبوطه پرته ده چې څو پورې دې سره د الله دا کلام دې قران پاک ور سره دې بیا د دې خاتمه چې کم نه هغه مونږ نشو کولې کني مونږ او تاسو ګورو دا دې چې تمام کفریت قطنا نن یقیني تور باندې خالص د اسلام خلاف چې کم نه متفق او متحد دي او زمارونو ان شاء الله العزيز چې کله زموستا محبت د قران سره او زموستا مين د قران والو سره وا زموستا محبت د حافظان او صاحبانو سره او زموستا مين د قران پاک د علوم او معارف او د علماي کرامو سره وا نو ان شاء الله العزيز چې دغه خلق په خپل منسوبو کې بناکامي که خيري دغه خلکو په خواني او مهنت شروع کړي دي کله چې بر صغیر پاک او هند ته انګريز راغې لومبني کار را کړو چې د دې خلکو د مینځ قران لرکا قران پاک را واغشتو او دغه شان بحر هند ته ورواچو دریاب ته ورواچو کتابونه را واغشتل دریابونو ته ورواچول ذهن کې دا سوچو چې دا قران مونږ د دینه چې کم دینه هغه لاړ ختم شته نه زما محترمونو په دې باندې بس نو کړي علماي کرام چې سمره قتل حفاظ عظام چې سمره قتل دا به نیول او دا غي نه پس په هغه دي کم دینه شهیدان کول دروازه با بزرگون علماي کرام دا غي شهادت چې کم دینه کېدو حضرت مدنی صاحب رحمه الله نصیب خپل باندې دا خبره کولا هندستان اگر وزم قتل دا چې کلا یو مړ مسلمان به کم دینه مړ شو بیا به دغه مسلمانانو چرته کې عالم کتو چرته حافظ کتو چې زمنګ د دې مسلمان رور جنازو کې هغه مړ به ګرځو چا به ورته پلان کې قریه او قصبه کې التکه د علما او تعداد سیوا دی التکه تاسو ورسوي التبه جنازو شي چې کله به ورسېدل او به قتل التکه به هغه قریه او قصبه نه تپوسو کو چیر موږ دا جنازه راغسته دا څوک جنازه پړاول واله نشته دی څوک امام نشته چې دا جنازه زمنګ د دې مسلمان رور دا کم نه هغه وکي هغه به ورته یقینا دلته د علما او تعداد سیوا خو بیگانه بلش پا انګریز غاصب راغې او دا علماي کرام چې کم دینه ونیول او زمنګ دا ټول علماي شهیدان کړل زما محترم ورونو هندستان کې وېدا سي ونه نو پاتې چې هغه پر د عالم د یو عالم دین سټ چې کم دینه نوز وړن شوی دی بدبختو با دا علماي کرام پانسیکول بیا به ونه پورې کم دینه تړل دی د پاره چې دنیا دا غې نه عبرت واخلي مسلمانان هم دا غې نه عبرت واخلي او دې سره دا خلک اسلام پرېګ دی مسلمانی پرېګ دی قران پری دی دا قران حصول چې کم دی ناغه پری دی زما محترم ورونو خو یقینا سرنګ چې الله تبارک وتعالى دا قران د حفاظت ذمہ غشت دا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون الله فرمای قران ما نازل کړي دی ز په خپل د دې قران پاک حفاظت کوم ما پرونم دا خبره یوځه کې وکړلا زابل ورځ دلته نوخار تا مفتی حاکم علی صاحب دی ختم تر اغلم ما قتل مفتی صاحب دلته په مسلمانانه ولاړ دی قران پاک چې کم نه هغه اوري یو معصوم بچي چې په مشکل د هغه عمر ما د کاری شپګ دی یا وکاله دی هغه معصوم بچي د مفتی صاحب زوی مفتی صاحب پسې ولاړ دی هغه فاتح په ټول قران الله تبارک وتعالى سینې ته منتقل کړی دی زما محترم ورونو د قران ذمہ الله غشت دا نیو ورځ یو سړی خپل معصوم بچي چې د هغه عمر نه یا لس کال دی وایسره هند ته مخامخ کو تاسو به څومره خلق ته د شهیدان کوي څومره قرانونه به ختموي زما دا معصوم بچي الحمدلله دې د قران حافظ دی هغه انګريز حیران شو دا وړو کې بچي دا د نه لس کال معصوم بچي دیر سپاره 114 سورتونه دا سرنګ د بخپل سینه کې کم نه هغه محفوظ کړی دی هغه نه منلا دا مسلمان رور ورته وای وای کته نه منی زما د دې معصوم بچینه امتحان واخلا ما ته پدره تعالی قران نه درځي اسه ته نه تپوسو کا زما دا معصوم بچي بتا ته قران فر فر اوري
زما محترم ورونو هغه وای دا څنګه کیدی شي چې دا دومره لوی قران دومره لوی کتاب دومره معصوم بچی په خپل سینه کې محفوظ کړي خو چې کله هغه معصوم تلاوت شروع کړ د قران پاک تلاوت شروع کړ هغه انګریز حیران دی د سترګو نه په خپل باندې اوخ روان دي قران پاک معجزه ده الله د جانب نه زما محترم ورونو دا زړونه چې کم دی هغه نرمای په خپل دغه د سترګو نه اوخ روان شوي چې کله د دې معصوم قران دغه انګریز وره دو زه په زه تن اسه تاسو کوي بچیا ته پلان کې سی پاره وایا ته د انګریز سی پاره وایا تا ول وایا دوی مو وایا شپګم وایا لسم وایا هغه ماشوم بچی ورته قران شروع کړی دی هغه انګریز پس پرګو نه اوخ روان دی دې سړی ته وای کاکا حقیقت دا وې چې مونږ دا قران نشو ختمولې هغه ورته وای زمون الله تبارک وتعالى د قران ذمہ غشت دا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون الله وای دغه قران ما نازل کړی دی زه په خپل دغه قران حفاظت کوم مونږ دین نه نو خلق تم وایو کم خلق چنن د قران خلاف دی د قران د تعلیم او تعلم خلاف دی د قران د مدرسې خلاف دی د قران د حافظ خلاف دی او ذهن کې دا سوچته چې زه به دې سره مدرسه بند کم د قران تعلیم او تعلم به ختم شي مونږ دی توایو ای حال استو محال استو جنون دا ستاسو جنون دی دا کې دی نشي د قران درس او تدریس پم جاری ان شاء الله د قران حفظ بم جاری د قران ترجمه بم جاری او ان شاء الله په هر تراو کې با زمونږ او تاسو تمخ ته یو حافظ د قران ان شاء الله ولاړ د قران ختم بم را د کوي که خیر ان شاء الله سمو خل جاری به ان شاء الله جاری به ساتو ان شاء الله کم خلق ته د دې مخالفت کوي رونو زبر خبر انکم البغض لله الحب لله والبغض لله نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی تاسو کو دا چا سره محبت کوے خالص دا اللہ دا رضا دا پاره کوے او کچرت دا بغض او دا کینی خبر را دی پاگے کم خپل ذاتی نفس تا نفسانی خواہش تا آگے طرف تا مگورا بیا جے کم نینو کتا بغض او حسد دا چار سر را دی نو دا اسلام پا وجہ خالص دا اللہ دا رضا دا پاره ساتا نو کم سڑے چے دا قرآن مخالفت کئی دا سر بزموستا دشمنی انشاءاللہ لزیز کم سڑے چے دا قرآن دا علوم و خلاف تے کم سڑے چے دا قرآن دا مدرسی خلاف تے کم سڑے چے دا قرآن دا مدرسی دا معلم دا استاز دا طالب العلم دا غی مخالفت کئی پا ہر بنیاد چے کئی بیا با منگو تاسو پا میدان کی ادری گوئے انشاءاللہ لزی دا خلاف کا خیر زمارون دا ذکر ویم چنن دنیا کی او سوچ ڈیولپ کی گی او دا سوچ ڈیولپ کئی چے تاسو دا پٹکی سرا دا گیری سرا دا عالم سرا دا ملا سرا دا مفتی سرا دا حافظ سیب سرا دا قاری سیب سرا دا اغس سرا بغض و ساتا دا اغس سرا نفرت و کا چکلتا دا اغس سرا نفرت شروع کے نو پخپل بستان جی کم دیو نو اغس دین وطل شروع شی بیا بتا نو قرآن پخپل از دکے او نو پخپل بچی نو حافظ جوڑے بیا بنا تا دا قرآن علوم دکے نو جی کم دیو دا قرآن دا علوم دا پارا خپل بچی جی کم دیو نو بیا مدرسی تا لے گے دا اغی سوچ دا دے چی دے سر با دا قرآن سر مخالفت جی کم دیو نو اغس جوڑے گی دا علماء مخالفت خالص دا قرآن مخالفت تے دا علماء سر بغض و حسد دا یقیناً دا قرآن سر بغض و حسد مترادف تے لہذا پکار داوی کم خلق چھ دغ پروپیگنڈا کئی مولا طالب پھٹکے گرا دے دا سرے دے دا سرے ویرور ہر سرہ توایا خوز ما مولا پس کم از کم خبر مکوا الحمدللہ کنن ما تا دا کلمت طویبہ نصیب شوی دا دا دی مولا دا لاس الحمدللہ زلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ویم زا الحمدللہ کزو دا خپل خور قدر پی جنم کزو دا خپل مور قدر پی جنم کزو دا اغشان تے دا خپل پلار عزت و احترام پی جنم کزو دا خپل مشرانو قدر و عزت و منزلت پی جنم الحمدللہ دارا تا دین خود لدی دا قدین را تا مولا خود لدی دا دین را تا طالب العلم دا قرآن حافظ را تا خود لدی دی نیکان و خلق را تا خود لدی الحمدللہ کنن دا اسلام دا کل معاشرہ مثلا تا سنن پا دی جماعت کے دم رب پگن تعداد بان الحمدللہ چنن منگو تا سدل تراجم شویو زڑک ام دا سوچتے چنن دا قرآن دا تفسیرم ختم دے دا قرآن دا تراوم ختم دے انشاءاللہ العزیز چی دا ختمون دا قرآن دا بزما دا پار دنیا و دا آخرت در اجاز ذریعہ جوڑے گی زبد اللہ نا دعا گان غوارم در رمضان مبارک ام یاشتا اللہ پا زما دعا گان قبلی دل تا بدغ دعا ام دغ شانتے یو مولا بکی یو عالم بکی یو مولانا سے بکی یو حافظ سے بکی یو قاری سے بکی زم پا دغ دعا کے شریک شم چا اللہ تبارک و تلا زمان حاجتو نا پورکی
دیر پا راغلی او کنی او راغلی بل سو مقصد خوب نیستا مقصد ہم دارے چی اللہ رانو رضا شی مقصد ہم دارے دے خکل مجلس نورانی مجلس روحانی مجلس پدی کی کینو خپل رب تا رب تا التجاو کو دو آگانی تنہو غوارو زکر چی منگ خپل رب تا دیر زیاد محتاج ایو زمان حاجتون بے انتہا دے زمان دستر کو نظر داغے احتیاج زمان رب تا دے زرب نغوارم اللہ مالا خکل کتلو دا پار مزیدار استرگی و پکی دا لیدلو طاقت را کے دا غوگونو دا اوریدلو طاقت مالا با اللہ را کے دا جب دا وینا طاقت مالا با اللہ را کے دا زکر وی امرونو چکل منگ زان محتاج گنو یا انسان کے توازو رازی انکساری رازی من تواز علی اللہ رفعہ اللہ نبی علیہ السلام فرمائی بیا چی سوک انکساری اختیار کی توازو اختیار کی عاجزی اختیار کی مثلا دامون زمونگ استاز طول دا عاجزے دے دا دا تکبر ندے دا دا غرور ندے من خپل رد تا ادریگو اللہ اکبر وایو تکبیر تحریم وایو زان بان حلال سیزون حرامو پا دے منسکے مثلا خوراک سکاک حلال دے جائز دے خوچی منس کے ادھرے گم بیا خوراک سکاک نکو ما زمارون خبر اترے دا سلام جواب ورکول دا دے کم دیون اگا واجب دے خوچی منس کے ولارم بیا زمار کنیکشن دا خپل رب سر لگے دلے دے بیا زان بانے ما دا غسی زنم حرام کری دی چھنا جو اس خپل اللہ تا ولارم بیا و تلاس پنا مباندے ادھرے گو بیا خپل رب تا التجا کو الحمدللہ رب العالمین ربا خکل تعریفونا مزیدار تعریفونا خکل کل تعریفون ربا خالص تا دا پار دی زکر جی تر ربی دا تمام عالمین ربی دا تمام عالم رب یا اللہ تے تر رحمانی تر رحیمی دا مالک دروازی دا قیامت او اے ربا ایا که نعبدو که منگ تا تلاس پنامو ولالیو پا دیمونس کی ولالیو اللہ منگ خالص تا عبادت کو ربا دا بلچا عبادت نکو و ایا که نستعین او اے ربا منگ محتاج ایو منگ کمزور ایو منگ ستان غختون کیو یا اللہ زستان ما سوا دا بلچان مددم نطلب کم ایا که نستعین دا تخصیص کلمات تی خالص مخلص استعانت و امداد کا غوارم اللہ زجی کم دینو ستا نغوارم دا بلچانا نغوارم دا عاجزی دا کنا دا اللہ دی منگ کی عاجزی پیدا کی خواہ اللہ دی منگ دا تکبر و غرور نو ساتھ یقیناً تکبر و غرور دا انسان دا زلیل کئی دا انسان زلالت طرف تبوزی او عجیزی و انکساری رفعہ اللہ نبی علیہ السلام فرمائی اللہ دا دا مقام چتائی دا دا مرتبہ چتائی دا دا عزت کے زیادے راولی او چکل انسان کے تکبر و غرور دے دے بزلت سر مخامخ دنیا کے را دا خودلی دی کنی دی خودلی فرعون دا وسوی انا ربکم الاعلا زستا سو دا ٹولنا لوی رب ما دا ٹولنا لوی رب ما و یہ روز شیطان ورطا پا دروازہ باندے ادھرے دا آوازی والا ورک دے ورطا ہی تسوکے وہی تسوکے اچھ رادن نشو وہی بدبخت زانتا اسے ہوئے جزا دا ساسو دا ٹو نلوے ربیم تمام نپی جانے جزا سوک ان دروازی نشاتا سڑے نپی جانے کس نپی جانے او تویزا جی کم دین ربیم داتا سنگا وے زانتا دے رب وے او بیا تسوک دا دروازی نواخوا پی جانیم نجی تسوکے او سوک نہیں اللہ تبارک و تعالی زمونگ رب دے او اللہ رب العزت زموستا دنیاوی ظاہری سیزون خسکے علیم بذات صدور دا سینو دا بیدون و دا رازون و نواقف او خبردار زموستا رب دے اگر اب چھ ہر سوی نی عرب چھ دا اگر پا دست قدرت کے تمام ہر سوی اسوبنن ترجمہ کی ویلی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد رب دا سے دے احد دے او احدم دا سے یو او یوم دا سے چی اغا قابل تقسیم قابل تجزی نہ دے یعنی دا سے یو نا ورس منگوی دا یو روپے دا نو پا یو روپے کے منگ بیاوی دا سل پیسی دی نو تجزی شوا کنشوا اجزا پا کرالل دا پیسو پا خواب پا کی منگوی سلور پا کی سلور نیزو ندی اس کو ختم شو پچیس پیسے بچے ورطا منگوئے دا اسنے نسل بے نپے جنی کی دیشی نوجوانانو تا سلور نیز دا مشرانو تا یاد یا تانیزو نوزا منگ پا وقت دا تانیز دی پچاس پیسے بچے ورطا اسا تانیز سوک پے جنی دا پا گلاس شید اس کو ماشوم روپے منہ پے جنی لس روپے دیو شل روپے دیو کم زبارونو بہر حال دنیا دا تغیراتو دا مختلف تغیرات پا دنیا کے جن کم دینو اگر آسی نو اللہ تبارک و تعالی دا سے رب و دا سے واحد لا شریک دے چی تجزیم ولنشتا دا
الله تبارک و تعالی دا پر تقسیم هم نشتا دا سی اللہ دے واحد لا شریک هیچ سوک شریک ور سر نشتا اللہ سر هیچ سوک شریک نشتا واحد لا شریک تی بہرحال ستارک صاحب الحمدللہ دا غا ترجمہ تفسیر یقین اللہ والا دیر کل علم ور کرے دے تا اس طبیدہ طول خبر مخید جے کمدینو کی خود لی خما دا خبر اکول جے فرعون بداوے چی انا ربکم الاعلا زستاسو دا طول نلوہی رب ما ستاسو دا طول نلوہی رب ما خوچے کلب یا پدغی دریائی نیل کے و سبندر کے دے جے کمدینو اگر آگیر شو او دا غین پس بیا ہوئی چیرا زما رب خو اللہ دے ما تا دے معافیو کی او ما تا دے خپل رب چی کمدینو زما گناہونا معاف کی زما محترم رو اللہ فرمائی چی ندا سے خودے نپریدم فاخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى او دغتن بلجه کی قرآن کے راضی اللہ فرمائی دے ما در راتلون کی زمانے دا پارا او دا مخکنے زمانے دا پارا عبرت چی کم دینو گرزو دا دو جوسا دا با جی کم دینو دنیا تا دا با پرتی او گوری با چی دا اغا فرعون دے او سم دا اغا جوسا پا مصر کی پرتا دا کا پرتا ندا او دنیا تا خیج دا اغا شیر بدرنگ شکل بدرنگ جوسا چی زن تے رب وے زما محترم انہوں نے دم غرور کو تکبر کو دغه چن زما استا پر ملک یو سړیو زمون د ملک صدر او پرویز مشرف نو ویو هغه بم ډیر غرور سره دا موقع پیدا شي هر وخت نیولې او به کدو نه وی طاقت یو لس کال صدر پاتش او یقینا چې ظلمونه هغه مونږ او تاسو قتل مسلمانانو باندې خصوصا زمون طلباء او مدارس باندې رونو استاد سنوا د ډمډول هغه واقعي نه رچوي چې کله دغه بدبخته پاغي باندې حمله وکړلا او درې اتیا ماشومان بچي واړه ماشومان بچي پاغي کې شهیدان شو د ویدا د شرګردي دا ټیرریستي او دا انتها پسندي یقینا رونو مفتی حاکم علی صاحب تشریف فرما دي د ته بوند دغه واقعات مخې ته ما ته خپل باندې یو طالب العلم زمونږ د مدرسې وراغې او د باجوړو ما ته وی مولوی صاحب وی زمونږ په خپل پټو کې دغه شانت د مدرسې کې کله دا واقعې شوې دا سلری د زمونږ پټی دي په هغه پټو کې ما په خپل باندې یو لاس دا د ماشوم بچی چې کم نه هغه ولیدو چې دا هغه صرف د لاس دا پنج چې کم نه موجوده وا او په دې پنج کې دا سه کلک د نحمیر کتاب چې کم نه هغه نیولیو نور وجود چې کم نه هغه موجود نو ما وی دی بدبخت وی جنا دے شتګر دی دی ماشوم د نحمیر په کتاب سره دغه نحوز د کولا دغه نحمیر چې کم نه اغز دکو د کمزه دی شتګر دی د کولا د کمزه کې ټوپک د کولا خو ماشوم پاک معصوم دی وړو کې ماشوم بچی دی د الله کلام از دکو د الله قران از دکو خو زما محترم ورون سره پدې باندې بس نوا تاسو قتل پدغه اسلام آباد کې لال مسجد کې سونه ماشومان بچي او ماشومان بچیان پاغه کې شهیدان کړل دغه سمر لوی غرور او تکبر خورون نن ته وګورا نن دنیا د پاره عبرت جوړ شوی دی په لسو لکو خلکو کې یو کس ته بیماری لګي هغه دغه بدبخت ته لګېدلې ده نن د خبرو اترو نه دی نن خپل ځان چې کم دی هغه داسې اړول نشي نن خپل لاس چې کم دی هغه اوچتول نشي نن خپل خپل چې کم دی هغه اوچتول نشي دا ځکه وایم رونو چې د ځان نه به غرور تکبر وباسو د غرور تکبر دغه سترګې به د ځان نه لرکو عاجزي به اختیارو انکساری به اختیارو دا به وایو الله من هر وخت تا ته محتاج یو زما لاس کنن په دې باندې سنیول شم الله تا ته محتاج دی زګه کده دا کې لاس نه دی یو لتا کته واخلې بیا د دنیا یو طاقت زما په لاس کې هغه طاقت چې کم نه دوباره نشی راوسته رونو مونږ تاسو ګورو دا دی معمولی غونته کې ګوزنو لګي یا فالجو لګي بیا هم دغه خپل لاس ته دی بدن سر لګېدل دی هغه سن خوراک ملاویږي سرنګ چې نور بدن ته ملاویږي خو هغه لاس بیا دې کم نه مونږ خولې ته نشو نږدې کولې دا څه ده کنه دا پاک لاس باندې بیا مونږ په مخ باندې لپ نشو راچولې دغه شان کو وګورو خپل ځان زمون خپې زمون اعضاء زمون اندامونه مونږ محتاج یو الله مونږ محتاج یو مونږ عاجز یو مونږ د الله بندگان یو الله زمونږ رب دی زمونږ خالق دی زمونږ مالک دی زمونږ رازق دی نو زما رونو یو خدا چې مونږ او تاسو عاجزین کې ساری چې کل راغلا بیا به د دین سره محبت پیدا کیږي بیا به د قران سره محبت پیدا کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم جند او زندگی ټوله دغه وکنه حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین دغه جند کنو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو وارد دی کمنو نغر روان دی فلسطین طرف تا بیت المقدس طرف تا پر سرخ پل غلام هم دی سمر لوی عاجزین کی ساری وا غلام ور سر دو پا دو روان دی نور پروتوکول ور سر نشتا دو پا دو روان دی پا یو او خوان سفر کئی او غلام ته وای چې دا سی وکاو چې دا او خوان دواړه په یو ځای باندې نشو کېنا سی دا پیا سینا ظلم رانه وشي ځکه لوی سفر دی نو کله به تکې نه کله وځ کې نه ما
په نمبر نمبر به دا سفر کوو چې کله رانږدې شو بیت المقدس طرف ته دغه وخت کې دغه ټول چې څونه عیسایان دغه نور خلق دی ورته چې کم دین هغه استقبال کې ولاړ دی د دغه دی چې کم حضرت عمر رضی اللہ عنہ گورنر جوړ کړی په خپل ولاړ دی هغه چې وکتل چې عمر رضی اللہ تعالی عنہ را روان دی را رسیدو والا دی دې لګ داسې مخ کې ورل ورغه او چې کله هلته ورسېدو هغه ته یا امیر المؤمنین دا کپڑے خو ستاسو د سفر په وجه باندې ډېر زیاتې خیرنې شوې دي لہذا دا نورې کپڑے تاسو واچوئ او دا شاهانه کپڑے دی ځکه دلته کې بادشاہت تیر شوی دی دغه بادشاہانو باندې ډېر خشته کپڑے وي او بل داغي بزان لږ کم نه نو هغه یو خپل نظام یو نو تم هغه شانتي کپڑے واچوا حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمایي اے رورا اے گورنر صاحب اے زما خو گرورا ما ته خو عزت دغه کپڑو را کړې دی لیکن ان امیر المؤمنین هم دغه کپڑو دلا صاحب زبوز د بادشاہانو کپڑے چم دا شین شم کول زما د خپل کپڑے ټیک خیر نه دی دی کنه مچ ورنیس دے کے دن اگتے جی خیر دی تاسو پر سوار لے باندے کے نے دا موہار بمنگ ونی شو اور تو اینا زما دے ملگری نمبر دے جے کم خادم را سر دے غلام را سر دے ددے نام دے پر سوار لے دا پاس ناس او چ کلا دا سوار لے ران جس دے شو نو اگ ٹول ور تو ولار دے اگی وئی چ امیر المؤمنین دغه اجلا بر ناس تے صحابہ کرام ملگری ور تو اینا مر تا نہ ہونا زمن امیر المؤمنین دغه چاچ موہار نی ولے دے پڑی نی ولے دے او دا بر چ ناس دا خادم دے او غلام دے خادم او غلام دے لہذا زمون امیر دی ریان جدا سنگ امیر المؤمنین مون خو کدی راضی دی بڑی لوی خش بسر راضی او بیا بغور لوی پروٹوکول گو ورسرے کدا اوس جی مون گو تاس ور پس منڈے او چاس پروٹوکول سی وای مون یم دک بز زمون مشر دا ٹک تے ارون لک خیال کوے ورے تھا لک سوچ کوے دی تو ورا سونا ور سر دین برخا سونا ور سر ایمان سونا ور سر قران عمر رضی اللہ تعالی عنہ با اگ سڑے خلیفہ گورنر جوڑو چې دا کم سړی ته د قران زیاته حصہ یاد وا کم صحابي ته زیاته حصہ یاد وا ته چې کم نه د پلان کې علاقې دې کم نه هغه ته گورنر شوی او دا کم سړی په سړک کې چې رقت نرمی محبت پکیو هغه به دې کم نه هغه گورنر به جوړو یو کس گورنر کو ناس ته داسې حضرت عمر رضی الله عنه داسې تشریف فرما دي ماشوم بچي راغی ماشوم بچي عمر رضی الله عنه داسې را نږدې کزان ته خولې کو دغه گورنر چې کم نه وي تعیناتی شو دی بوس لیږي اگر ورته یا امیر المؤمنین ته خو دې بچو سره ډېره مینه نه کوي او دا خو ګوره ماشومان دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم فرمایلی دی چې څوک زمون په ماشومان باندې رحم نه کوي دا زمون نه دی دا زمون نه دی لہذا ماشومان باندې به رحم دی ورته یا امیر المؤمنین زما په کور کې خو زما دونه ماشومان بچی دی تعداد ورته خو دا خو ما خو تر نن ورځې پورې خپل بچی یو ماشوم بچی ځان لسینې ته نه دی رانږدې کړی ما خپل کړی قدر نه دی امیر المؤمنین ته فرمای خا ستاسو دومره سخت دی چې تخپل ماشومان هم ځان ته نه نږدې کې لہذا ته د گورنر اهل نه هغه دې کې څنګه نوټیفیکیشن کړی دی واپس مو اتل چې ته گورنر نشم جوړولې ستا په زړه کې رحم نشتا چې ته ماشومان هم ځان ته نشې رانږدې کولې ته به نور خلکو باندې سر هم کې معطل کې بل سره دې کم نه گورنر جوړ اوس خو موږ ګو تاسو خو پکې ګو برا زما گورنر زما صدر زما وزیر اعظم زما وزیر زمنګ ګور په خپل باندې پړ کې سمره نرمی دا ګور د شپ اور وځ سمره ما شومان بچي اګه دې کم دی نو هغه خلق لګیا دی او هغه مړ کای پاګی باندې ظلمونه کای پاګی باندې ګولې ورای زمارو کم رحم چې کم دی نو پزړ کې راغلې دی انما یخش الله من عباده العلماء الله فرمای کلمه د حسر دا چې پر روی زمین باندې کدا الله نه یریدون کې خلق دا علماء کرام دي دی پزړه کې رحم دی دی پزړه کې دا الله ویره چې کم نه هغه پرتا دا بیا رحم هم راضي بیا محبت هم راضي بیا اخلاص هم راضي بیا د پزړه کې جذبه هم راضي جذبه دا د اخلاص والا چې دا ټول امت دا به جنت ته تلو والا سرنګ جوړيږي جهنم نه به سرنګ بچکیږي دی به د ګناهونو نه خپل ځانونه څنګه بچکای دی به نه کې طرف ته څنګه راضي پکار دا دی رونو مونږ تاسو د خپل علماء مټ جی کم نه هغه مضبوطی کو دای په شابه باندې کله کو درېګو که څوک دا غلطه پروپاګاندا کوي و ارس کوا در سره به خیر دی خو کم از کم علما او په دې کم نه هغه بد رد موایا سپک ور پسې موایا حقیقت درته امرونو الله تبارک وتعالى نبی علیہ السلام فرمای دا علما کرام حدیث قدسی دی چې الله فرمای زما ولیان دی دا زما دوستان دی او من عاد لی ولیا فقط اذنته بالحرب چاچ زما دوست سرا زما ولی سرا دشمنی اوساتلا الله تبارک وتعالى فرمای چې دې زما جنگ ته تیار شې دا الله سره سو جنگ نشی کولے
دا سمرا ٹکنالوجی چی دا دا سمرا چی زان تاوی چی منگ سوپر طاقت یو منگ سر دیر لوی طاقتو ندی کل کل سوچ کو لگا گنت کے ہوا را تیز شی و طوفان راشی دا غا سینسو ٹکنالوجی والا دا دی سوکشتا چی را دی ہوا دا رفتار بیا کم کی چی نتا با طوفان بنا جوڑے اے ہوا ما دا سے آلت ایا رکھا چی آگے سر با دا طوفان ہوا رفتار چی کم دیو نا غا کم امسو کی کمولی شی ساس رو تپوس کمسو کی کمولی شی لا خوب خونے در غلے کرا ما تخکاری خستڑی ہے دکا روجب ہم دا روجب ہم تیر رکھلا اور بیاجی کمیونو شپم دا دروازی کل کل مقملونی شی اور زمان قولتا کہ لونم شروع دینو اکثر دروازی لوینو بیا خود شپیڑو سکی ناستی نشی خوبا ہر حال زمان محترم رون لگ بزان وی خو کا خیری خوا در رمضان پا دیشپو کے با خپل رب تا ویخ پاتی کی گو انشاءاللہ زکا دا غشپی دی قسم دی دا غنیمت دا اللہ نا دا گوختلو دا اللہ تبارک و تعالی دا دا مغفرت دا عشرا دا دینن ختم شلا سبال آخرنے عشرا جی کم دیل روانے گی چی اگر دا وور نا دا خلاصی دا پاگی کہ اللہ تبارک و تعالی و منگ دا جہنم دا وور نا خلاصی مسلمانان با دا جہنم دا وور نا خلاصی دا شل رو دی شل شپی زماؤستان اللہ للے نن برون لغن تا کی پدیم یو سوچ و فکر کو پدا گی شل رو دو شل شپو کے موت اخپل رب سمر رضا کرے دے اللہ را نسون رضا شو سمر میں تلاوت کرے ہو سمر میں ذکر کرے ہو سمر میں دا قرآن تلاوت کرے دے سمر میں نوافل کرے دے پدا گی شل شپو کے پشمری لپاسے دلوں تحجد میں کرے ہو کمی نو کرے قرآن پاک میں سو پیر جی کندے انو ختم کرے دے دا گا شان خپل زان میں نوجوانان رون خصوصا تاس تویم پدے شل شپو شپل اور ودو کے ما زان دا موبائل نا سمر ساتھ لے دے زکا چینن خمان روجہ لندو پس باندے چیر دا موبائل راوالا دے سر بدا روجہ جی کم دیون اگل اگل لندش اب یا پکی گیمو ندی ورون خفکے گیمو فحش بیہودا منکرات دا اللہ تبارک و تعالی دا نافرمانے نا ڈک سی زنا نن دغ بدبخت سیس کے جی کم دیون اگل آواتھ لید اور نن زمان ہر یو بچے کور کے دن نہ دے کور نہ باہر دے نن پتا غسیس کے لگیا دے شپا اور استر کی پاگی کی دے غگو نہ پاگی کی دے دے اڑے کوئی دا گورم خیر دے بیا بس کوم اگو شیطان دے بیا چرتا بس کی بیا اور پس دے روانی غلط گیمون و سیزونا غلط فحش منکرات دا اللہ تبارک و تعالی دے نہ فرمانے سیزونا پاگی کے دن نہ جی کم دے نو منگو تاس گور نرونو کترو سپور دا غرانا شوی خو باقی شپے وزی با انشاءاللہ با عبادت عبودیت و بندگے کے تیرو کا خیر اور گزارش میں دے نوجوانان رونو تھا چدا باقی لس پے لس ردے موبائل کے نور ڈیٹا مکوے خا بس نہ فیس بک تا ضرورت تھا نہ واٹس اپ تا ضرورت تھا نور رابطو تا بھی ضرورت نشتا دا لس پے لس ردے باقی دا بزما رابطہ دا خپل رب سر انشاءاللہ العزیز خپل اللہ سر رابطہ ساتم دا خپل اللہ نہ بغخت نہ کوم دا قرآن با تلاوت کوم ذکر اذکار با کوم استغفار توبہ با وباسم یا اللہ جی ترو سپور سون گناہ را نشوی دی اے رب تم آف کون کے ذات اے رب تجی کم دینو مامو آف کے قسم دی یو پی رو آیا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی یو پی رو آیا دا زرد اخلاصا آغا اللہ تبارک و تعالی زموستا گناہ نا ماف کئی حدیث مبارک کے راوی التائب من الذنب کمن لا ذنب له توبہ کون کے دا گناہ ندا سے دے گویا دا سر اڑ گناہ کڑے ندا بلکہ حدیث مبارک کے راوی چکل انسان توبہ اوباسی اللہ تبارک و تعالی فرشتو تا فرمائی اے زما فرشتو زما دی بندہ توبہ اوستا ما طرف تے رجوع کرلا پخپل گناہ بان اخپیمان شو ما دا دی بندہ دا گناہ معاف کرلا او دا دغی گناہ باندے چکم سزاور تا لکلی شیوا اے فرشتو آغا سزاور تا ختم کے اور آغی سزا مطابق دا دپا نامے اعمال کے آغا عمر ثواب ورد جی کم دینو ورولی غفور رحیم ذات دے بخون کے ذات پہ رڑو خوچی لگ ورد متوجی شو لگ دا اللہ نا غفتون کی جوڑ شو قسم دے گوارے نن من ستر دو اختونا دا خپو دا نکونو پورے ٹول پا گناہونو کی لوگی جماعت نا باہر دو سترگیم پا گناہ لگی دا سے دا کنا دا وگنم دا گناہ پا خبرو جب پا گناہ کے لگیا دا پا غیبت کے لگیا دا پروپیگنڈا کے لگیا دا غلط و خبرو کے لگیا دا سوچ پہ نکم زماد آجب سوئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمر حلیم و طبع انسان قرآن کے اللہ ذکر کرے دے بار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفے بلا فصل لے خرون کل کل بید آجب داشت کل کرونی ولا زور بے ورک اے جبے کہ ہلاکت کے غرزے گم ستا دلا سب غرزے گم سم خوزا دا اللہ پہ اطاعت کے خوزا گورے غلط او نخوزے چا پس غیبت کے او نخوزے نظمہ رونو دا غجبہ دا انسان دا پارو بیاد دا جبے جراحات السدان لحل تیام
ولا يلتا وما جرح اللسان یقینا زمون د جبه د لاسا خپل رور زمانه خفه دی خفه نه دی پلار رانه خفه دی تر رانه خفه دی ماما رانه خفه دی زما د محله گاونډی رانه خفه دی کاروبار کې زما د جبه په وجه باندې زمانه خوله ملګری پارتنر اگر رانه خفه دی ځکه جبه چې کم نه لګیا دا غلطه لګیا دا بل پسې غلطه بل پسې پروپیګنڈا بل پسې سپکا ترونو خپل جیب و انشاء الله کنټرول کو که خیر الله نه بغواړو چې الله زمونږ جیب په خپل اطاعت کې استعمال کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو کې استعمال کی د نبی علیہ الصلات والسلام فرمان برداره کې استعمال کی نو زمارو انشاء الله العزیز باقی لس پہ به انشاء الله مکمل عبادت عبودیت بندګۍ ته ورکو که خیر او دروازه به عبادت کو که خیر ښه دروازه امدا سنا بل ما مفتی سے دیجے کہ دا خبر کو لے او ملگرے او زما پروسا کلمات ای مولوی صاحب دا روجی ډیر خولی روجی دی ما وی الحمدللہ شکر دے اللہ ډیر لوی فضل لے ان گرمی پکے وا میں ډیر خیر روجی دے الحمدللہ اللہ تے ری ډیر خولی او میں تو روجا سنگ تیرے مولوی صاحب زو خدا سے حکم کہ سارے پشمنے حکم او من زو کما خدام از یو دش ما سپخین دا بانگ وای نو کور والے میرا پاس شہر کا پاسا کرے بانگ ہوئے وی زرا پاسم جی ودا سکما او بیا جمعہ تلار شم نماز پخین منزو کم او دا غین پس راشم نو بیا ودا شم نو چه مازیگر بانگوی نو کور والا راتو جی شابا کنه دی رو جماعتی لگو بس روڑی نو ای زلار شم سسامان ممان راوانم مولی سے او بس رو جماعتی اغزون دا برابری گی مازیگر نو تر ماخان پور خو گنٹا نیم ٹیم دی نو چه دا برابری گی بس خود مزی بانگوی لی مولی سے بس رو جماعتا کو بای وی دا رزویا دیتا رو جاوی روجہ فین نوم سوم فین نوم دے چھے بس صرف خوب بکوما اور نور میں جے کم دینو ماتی مولی سے در دیر و غمون نا پک اخلاص ہے ما یاو حقیقت در دیر غمون نا اخلاص ہے غیبت نا پک اخلاص ہے گناہ نا پک اخلاص ہے تو اے زمارون تاس پا میں گزارش تے گوارے چھے صرف پا خوب سر دا گناہ نا اخلاص ہے نا پا عبادت عبودیت و بندگے سر بخپل زان دا گناہ نا ساتو انشاءاللہ العزیز چھے منگ پک تلاوت انو کو منگ پک ذکر اسکار انو کو منگ پک استغفار توبو نباسو موتا پکے دنے کیس کار انکو دا بل سر دا خیگڑ کار پکے انکو چالا رو جماعت وانا غشتے شما پخپل محلہ کے ذان سر گاونڈی گورم چالا غریب دی داغلے میں سر رو جماعت نہیں غشتے روڑو دیتا لگ سو چکے پل خاشا گردا گور لگ سو چکو دما گاونڈی پخپل خو زما دسترخان ڈکتے دا طول نعمتنونا خو دا گاونڈی نے سے کیفیت تے داغ سا حالت تے کور کے میرے سے پاخر دل التا ملی گلے دے کمی نہیں لے گلے رونو پدے بانے گا ورکون رو جا باقی لگے روز شپید دما محترم رونو جا انشاءاللہ عبادت کے دیر فہم دا کا خیر تلاوت پکو انشاءاللہ بدا آخرانے گزارش میں دے چیو دا چی پدے آخرانوش پور وزو کے زموستان تحجد پاتی ریش انشاءاللہ پشمنی رو خواسم پاسو کنا اے نور کلیا پاسی دو یا نا پاسو سورا من اللہ رحم کرے پشمنی رو پاسو نو خام خاج تحجد کو پدے کدا اللہ نا گختل کو خوا پدے کلیر دل قدر را روانا شب قدر دریت یا کالو نزیان صحب اللہ تبارک و تعالی ورکو پدے یوش پکی نو لش پہ چی منگو تاسو پدے کی تراوے ام خام خاگو تراوے را نپاتی نشی خوا دیکھا ذہن کی زمان دائی چی اس کم کھیر کاری سے پس ختم ہو کہ باس زمان خبر اس ختم شو باس منگو رسیدو مقام تا ہو رسیدو نا منگ چر تا رسید ری منگ دیر کمزور ہے زمان نے بڑی ری کمزور ہے شوی نو انشاءاللہ العزیز چی دا عہد بکو چی باقی شپی روزی با تراوی نکزا کو طول بکو کھیری وہ حمد انشاءاللہ دے بازو بکے انشاءاللہ وہ نوے تاسے مولی سے دا شل رکات دا سور وزے مکڑے کنم لامو ما تشوا مولی سے پوکاری سے خوبا کلا کلا اردو اگدر رکاتو رکو او منگ لے خوخ پی پڑھ سولی دی بستے کن نا انشاءاللہ دا میاش دا دا تقوی پر ازگارے دا حصول دا پارا دا باقی شپیر وزے با انشاءاللہ تراوی نپریدو کا خیری کو با انشاءاللہ وہ ہم دا کا خیری نیو تحجد دویم تراوی اخیرنے خبرہ چکل منگو تاسو دسترخان باندھ کے نو دا افطارے پٹیل کے رو جماعتی پہ وقت دا وقت ډیر قیمتي دی رونو ډیر قیمتي دی حقیقت درته وې دغه وخت کې د الله رحمت مونږ ته ډیر زیات متوجه دی ځکه هغه الله مونږ ته ګوري دسترخوان غوړېدلې دی هر څه پہ پراته دی خو بیا مونږ او تاسو هغې ته لاس کوو نه خولې ته کوو نه ذهن کې همدا سوچ ته چلله باغ نه دی شوی نور لا نه دی پریوتی اذان نه دی شوی لہذا هغه مونږ خولې ته کوو نه الله مونږ ویلي کړه الله مونږ ته زما بندګانو ته ګوره هر څه نعمتونه موجود دي ډیره تنده ورته لګېدلې ده خطے گئے دے یخ شربت پروتے مزیدار پکوڑے چٹنے مٹنے عرصے پا دسترخان پرتے دی خودے ورطا لاسکئی نا دے وی چی دا اللہ حکم لانے دے شوے لہذا دی تنے لاسکم داگے وقت دا اللہ رحمت دیر متوجہ دے پکار دا دی جی داگے وقت منگ لاس پور تکو دا اللہ نگو اختلو کو اے اللہ مال را سر کم دے رب مالا خود دیر مال را کے دا حلال و مال تے نا وڑا ولی دا سو گناہ کو نا دا
الله نه خړېر مالو غواړه دنیاوي د حلالو الله د حرامو نه پکې وساتې برکتي مال راته راک اغه مال چې پکم کې الله تبارک وتعالى برکت چې کم دی نه اغه چولت دا الله تبارک وتعالى نه کم مال غواړي بیمار صحت ته نه غواړه نکاح نشتا دیندار بیبی ته نه غواړه اولاد نشتا نیک عمل صالح اولاد ته نه غواړه زما محترم ورونو د ایمان تکمیل د ایران د ایمان کمال ته نه غواړه یا الله د دین سره محبت پیدا کړي دا ته نه غواړه یا الله زما بچي حافظ د قران کې یا الله زما بچي عالم د قران کې یا الله زما محبت د علم سره د علما سره د دین سره د اسلام سره زما دا محبت کم دی نه غته پیدا کړي نو دغه وخت د دعا دی ورونو ان شاء الله کوبه که خیر ان شاء الله او دا زکه ویم چې دا قیمتي وخت زما استانه کم دی نه غ پاتش زما استانه پاتش قیمتی وخت دی خو زما استانه پس پاتشي دسترخوان لګېدلی ماشومان را سره خامخا په کور کې ناست دي نو کله ماشوم ته غوسه کول دی خواشه وا خواشه او بیا خپل هم لګې لکه دا دی خواکه دا دی ځای کېده دا هغه ځای کېده لکه بس دی وی خو چې سر ته مخې ته پراته دي په دې اکتفا وکړه سر مخې ته پراته دي په دې باندې اکتفا وکړه نو مونږ او تاسو اکثر دا قیمتي وخت په دغې لږ آخوا دې خوا باندې کم دی نو خراب شي رونو نو ان شاء الله چې مونږ او تاسو به دا خپل قیمتي وخت دغه وخت کې خرابو نه خپل الله تبارک وتعالی نه به غوښتل کوو لاس په پورته کوو ځان دپاره ملک دپاره وطن دپاره دین دپاره اسلام دپاره د هغې دپاره به د الله تبارک وتعالی نه غوښتل کوو دغه وخت کې دعاګانې الله ګورې خامخا قبلی یقین دې وشه چې مونږ یې غواړو الله تبارک وتعالی به زمونږ دعاګانې قبلی نو دغه وخت په ان شاء الله مونږ تاسو قیمتي کوو خوښ هم ده ان شاء الله او خیرنۍ یو مطالبه درنه کوم باقی لس شپې دي نو بعضې ملګري به اعتکاف ته کېدي انشاءالله اعتکاف ته کېنئ ښه دا ډېره ښه خبره ده شب قدر په دې کې را روان دی لیلة القدر په کې دي رونو قیمتي شپې په دې کې را روانې دي نو ښکلې خبره چې مونږ تاسو اعتکاف ته کېنو حکومت خو یې مه کېنئ اعتکاف ته په هغې باندې مونږ پابندي لګولې نو یو خوا مونږ ته وایي چې قرنطین شي په کورونو کې بند شي هلکه د اعتکاف کې خو مونږ ځان نه پردې را چاپېره کړي کې نه را چاپېره کړي نو خو ځان له ناست یو که نه یو حکومت کاکا مونږ باندې ولې دا شی بند دی نو اعتکاف کا غی باندې خو مونږ بینه باندې کو به ان شاء الله العزیز کا خیر خو هم ان شاء الله مې اعتکاف ضروری دی او دې سره کم ملګری نه کینې اعتکاف تا کم از کم کم از کم په دې اخیرنه عشره کې مونږ او تاسو دا درې ورځې د الله په لار کوجو ان شاء الله خو هم دا خیر ان شاء الله دې کې ان شاء الله پښو وي تاسو وایې چې مولوی اوس پر انت مطالبه کې چې پاسه و درې کې نمونه چې کم نه هغه ولي کې ها نو ان شاء الله له رونو قیمتي وشي خدا وخت په قیمتي شي باقی شپې ورځې به زموستا د الله تبارک وتعالى په عبادت عبودیت او بندګۍ کې ان شاء الله العزیز راشي نو کوم کوم ملګری بداسي ان شاء الله چې هغه دا وایي چې دا درې ورځې به مونږه د دین د پاره عبودیت بندګۍ د پاره د الله د رضا د پاره تبلیغ کې بوزو ان شاء الله هغه ملګری نوجوانانو درګه شابش لګو درګه خیر لګ زیارتو کې زبنګ چې مونږ لګتا سو وینو ما پرون یو ځای کې مطالبه وکړه 50 کسانو نه والے 60 کسانو پور الحمدلله جمعهتون چې کم دی بغداد کې پرون تیار شیو نو تاسو نه مې گزارش دارې چې کم از کم دو درې جمعه ته خو ورکو کړه کم کم ملګری به ان شاء الله درې ورځې د پاره سبان ان شاء الله لګ لګو درګه لګ لګو درګه لګ لګو درګه چې الله پاک برکت واجی ماشاء الله ماشاء الله قیمتي بشیرونو حقیقت ده دلته زمنګ وخت خرابې هغې کې به زمونږ وخت الله تبارک وتعالی قیمتي کې ان شاء الله دا نور ملګری خیر دې لږ کور کې مشوره وکړئ ښه لکه بغیر مشورې کار هم خني تاسو هم لکه زما ته خیریږي نو لږه مشوره هم ورسره وکړئ خیر یو درې ورځو لازما ای بم درته وایي چې لاړ شه دا ښه خبره ده روژه ده ان شاء الله زمونږ دپاره به دعاګانې وغواړئ بچو دپاره به دعاګانې وغواړئ نو ان شاء الله چې خیر لږه مشوره هم وکړئ خو کم از کم دا چې کوم ملګرو لګو لګتا سودرې کینه ما کنه خو پکې برکت واچي لګ نورو مودرې کنه ماشا الله ګوره د مردان نه راغله تاسو نه مطالبه کوم او یقینا درته چې دا ګوره ډېر د خوشاله زیونه دي قسم دې ډوبم خوشاله اطمینان به درته ملاوي دا مفتی صاحب دې الحمدلله سونه وخت کم نه تبلیغ کې لګولې دې الحمدلله ما په خپل باندې یو کال لګولې یقین دې وشه چې سړی ته پکې سکون ملاوي نو دا ملګری ان شاء الله لګون ته تاسو به بار که خیر دا ملګری لار شریف استاد سره نمونه او تشکیل به ان شاء الله العزیز کوي به خپل ملګرو سره ان شاء الله ملاويږي که خیر کوم ملګرو چې نمونه و نه لیکل خیر دې شپه پکې دا سبا نه بدا ملګری زی نو تاسو لګه مشوره کور کې وکړئ ان شاء الله خو لار شهرو یقینا درته سکون اطمینان وي الله تبارک وتعالى دې موږ د عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دعا مفتی حاکم علی شیخ فرمایي ان شاء الله